عليكم ورحمة الله. سنقل دي خيال تيك تاك ناظري ما دي يويني ويديو سارا او ويديو دير ازا بردست دا او پنين ويديو كيو منگو از دكو دا واتساب يويني ويتريك واتساب كيو دا سي تريك راقل دي چه دير دا كارشيز دي او راجع چه تاو سار شير کو چه يرا کم تريك دي او راجو واتساب كي دا تريك كي چه کم دي دا کمال عبر دا دا چې یره ته څوک توړې یره چې ستا چیټ ته څوک نه ویني او کوستنه څوک موبایل والی او واتس اپ کولاو کی نو بیا به موږ ستا چیټ چې کوم دیغه نشلې دي راځي د واتس اپ یو نیو ټریک ته هم نو ولر شو واتس اپ ته او په واتس اپ کې به موږ مثلا یو خریدم بل تم سره یو نوم دی لکه دا نو د بت لار شدل ته کې سیټینګ کې دا 3 ډاټس چې کوم دی په دې کلک کې او د دین پس به به تر راشي ای ویو کانټیکټ کله چې ویو کانټیکټ تر راشي نو دلته کې تاسو راځي لاندې چې ته دا لک ډاون لار شي کته سیټ ته راځي چیټ لاک ته به دا چیټ لاک چې کوم به دا آن کې چې کله دا آن کو نو ستانه به پین کوډ واړی ستا په موبایل چې کوم کوډ لګېدلې یا فنګر دې په لګولي هغه بدر نه و ته بوله هغه ورکې بس دا اوس لاک شو دې اوس به موږ لاړ شو خپل بیک چیټ ته او دلته کې به وګورو تاسو کته هغه چیټ اوس زموږ ته نه ښکاري ولې دا کنټیکټ کړه هغه کنټیکټ اوس موږ ته نه ښکاري کو ستنه څوک موبایل واخلي نو هغه چیټ اوس دلته په نظر نه راځي دا هغه څنګه راځي په نظر ته لک شنت وي کته ډرول کې تا ته راځي دلته کې لاک چیټس دا لاک چیټ باندې ته کلک کنه دا واستانه کوډ ور کوډ ور ورکه یا پرنګر نه دلته ګور دا دوا چیټس چې کوم دي دا مونږه لاک کړو سی نو دا چې کوم دي ستا چیټ هر سړی اوس نشي کولا واخله او بل اپشن پکې دا دی کته چر وی چیر چیټ لاک د سیټینګ د پاره ته چې زه ته کوډ چینج کوم زما د موبایل چې کوم فنګرز دي دا د پاغې نه کولاویږي زه ولا بل چې کوم دي کوډ ورکوم هغه به ته بدلته کې دا به آن کې خپل یو کوډ به چې کوم دي هغه ولا کریئیټ کړی دا دغه نه علاوه چې کوم دي یو کوډ به ولا کریئیټ دلته به ولا کوډ ورک کوډ چې کوم دي ته ولا سو ورکې هغه ولا ته ورکې زه ولا ورکوم چې 888 اور ایٹن والا اور کو میا والا سب آسان اور کو مچے 1122 یا او نیکسٹ میں سی تا تے چیر دا چیٹ چکم دے دا یو زلی بیا ورکا 1122 ہاں سیکرٹ کوڈ چکم دے دا میٹ شو اور ڈن شو یا اوکے شو ذرا ز گو چے دا کار چکم دے کئی او کن لگ سی دا اس دا چکم دے دی چیٹ تم گرا ل دا ان کڑ واپس لاڑو منگا دلته تاسو ګورئ هغه چیټ موږ سره نشته یی ده کنه هغه چیټ زموږ سره نشته دی دا چې ګره موږ داسې لاک کو لاندې لک سکرول کو چې تاسو چې کوم سیکرټ کوډ ورکړی دی موږ باغ ورکو سی ده چې کله موږ هغه ورکو 1122 سی ده تاسو سره راشي ته ور چیټ انلاک سی ده چې د هر انلاک شو و دې باندې کلک کې هغه ګره تاسو سره سکه چیټ واپس کولا شو ګورو ومه کتل کنه دې د کمال ټریک او کنه کو تاسو نو څوک موبایل واخلي نو تاسو هغه چیټ چیرسته کوم د کور یا سیکرټ کوم فیملی سره چیټ وی یا نور سیکرټ چیټ وی دا هغه د پردا په واتس اپ کې یو بهترین اپشن دی نو ډیر د کار اپشن دی نو امید لرم چې تاسو به خوشی وي او د نورو دغه شانتې ویډیو کنه د پاره علی ٹیکس اینڈ ویلاگس چینل چکم دی سبسکرائب کے پالو کے او لائکس او کمنٹس خون ورکی ڈیرہ ڈیرہ مننہ